رب خلق بطزونك وهو قائم عالما جالسا. مناسبة كتاب العلم سري سري تاري عالما العلم نماخوذي ومخي سري سري مناسبة مخي ما غسلي تفوسك لابن عباس نسعيد بن جبير او دلتم ويتي يو سريد استاذ نتفوسك او غرض دي امام بخاري معلوم كا بس غرض دا آداب خدا دي كده استاذ مخي ادريك ما تفوسك فناس تكوا بارك عمر على ركبته تير شبه دي كنا آداب خدا دی که استاد مخی رکبتی نو سر کینا آداب خدا دی پناس تا کینا تا پوسکا ادرے گا ما لیکن که ضرورتو نو ادرے گا پا والالم تا پوسکولی شی تاکا ما سر نزدی مرگری دی دا سیم تا پوسکولی شی لر شا تا لر سالی ناستے دا آقا واس خدا نو رو چٹ پا ذریع کئی و یا ضرورا ما سالر آلے چٹ را سیدل گران دی نو آقا پاسی ادرے گی و گتو چیتا کی بلکل کولی شی تا پوس بلکل کولی شی ایس پابندی نشت چٹ پا ذریعہ تپوس کوئے ولی وقت ضائع کی گی بخلی لیکن کہ یو اہم مسئلہ سوک تپوس کئی لوڈ سپیکر ولی خراب شروع سپیکر کار نہ کئی یا پا دی ٹکی پوئی نشو ما یا پا دی سبق پوئی نشو پا دی راوی تاسو لم اجازت تلا گتو چتو لیشے تپوس کو لیشے امام بخاری سوئی شابہ سے من اغا سوک سآلہ چی سوالو کی دا استاذنا سآلہ عالمان او دی منت سآلہ عالمان جالسان دا مفعول به دا سآلہ دے سوالو کہ یو عالم نو دا عالم جالس وی وہوا او دا من سأل دا سائل قائم ولاری استاذ ناس تے شاگر ادری کی تپوس کولی شکنا ملکل کولی شک ایلکا پوئی گئے او کتوی چی مخی اغا برکا والا چی راغی اغا پچا محمول لی فا اولا اولا او عام حال دق دی پچا محمول لی اولا او دویم سا آداب او عام حال او دا دا عارض دا وجنہ دی چا دا وجنہ دی بونا سے با عارض دا وجه نخلا ده غرص شو نو سه غرصه شو یک استاز ده نستی و تو درگی تا بیاده بینه دا که تا تپوس که دا ضرورت ده خواه و بهی قال حدثنا عثمانو حدث عثمان ابن محمد ابن ابراهیم محشیدی لکلی او جریر ام لکلی جریر ابن عبدالحمید کوفی ده دا طول سحاح و راوی ده او منصور ابن معتمر کوفی ده او ابو وائل شقیق ابن سلمه دا ریال طول کوفیان ده ان ابی موسیٰ اشعری دیکھو اصل کی دی یمن دی خودی مخیر دمانا کی کوفی تتلے دی او پا کوفا کی پاتے کی دو درابیان ٹھول کوفیان دی مسلسل بالکوفیین و طویلش قال جا رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ مل قتال فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ کم یو دی ولی فا ان احدنا یقاتل غزبا یو سلی زمون پج غز غسی دا وجل جنگ کی او دا خدا دا پارا میں اوکا دی سلی غلطی اکلا غصہ شو مطا و یو قاتلو حمیتا حمیت دا قوم غیرت وطا وی او اغمو جم دا غیم دا خود پلار کے نو فرفع الیه رأسہو رسول اللہ مبارک ورطا سرو چت کو دی رفعان سمالو میگی دا سلی ناس تو کو ولانو ولانو کنا و قال راوی وی قال سوک وی راوی چی وما قراوی سوک تے ابو موسیٰ چی وما رفع الیه رأسہو اللہ انہو قائما سالی ولارو دکی سر اچت کا دکی چی مجلس کے کم عام خلق نای سر نپورتا کئی فقالا من قاتل لتکون کلمت اللہ ہی العلیاء اذا اللہ دین کلمین مراد دا اللہ دین دخوا کلمہ فیصلی تاوی وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا وتمت کلمت ربک مراد دا اللہ دین دے لا مبدل لکلماتی ہی دا اللہ فیصلی سو بدل ولنشی نو مراد تینا اللہ دین دا اللہ فیصلی اگا نحوی کلمت تینا مراد کلمتان حبیبتان ہم کلمے نحوی تینا مراد کلامان تی مراد دی دلتا دا کلمے نا دا اللہ فیصلہ مراد را دا اللہ کما فیصلہ او آیا هو الذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق لیظہرہو علی الدین کلیه کلمہ دا اللہ دین دا اللہ اوچت شی غالب شی اوچت دا مانا اوچت نمورات حسی اوچت والی نانے مورات ستی مورات دے لکا غلبا فہوانو دا سڑے چے دے من قاتل والا ہوا دبیر من تراجے دے فی سبیل اللہ اے کلمہ علیاء س چی یا خو کافر ختم شی اعدام را شی وما ویلو چی دا جہاد مقصد اعدام دا کفر ندے یا اگوی سلح تا محتاج چی لا کلمہ کو چی سلح اکلا یا جزیہ ورکی لکنے رو کافرانو جزیہ ورکا درے خبری دی سو دے لکا یا اعدام دا کفر را شی یا وایا یا صلح تمائل شی یا سا جزیہ ورکی دے سر کلیمو چتا شو لے تیت ستا خبری ٹولے امن لے استار دین غلبے تقسیم کلا ما
من قاتل قاتل کسی ته اشاره تشابه سے دا مبالغه دا گوره من قاتل سشی شوالکا ما ویلو چه باب مفعلک لدغل پار رازی دا مبالغه دا پار عاقبت اللسا عاقبت دا معنا بنکه چه ما غل پس منده والا و غل ما پس منده والا دلتا دا جانبینو نه دی عاقبت خطی دا منده میوالا معاقبه میں اکڑا نو قاتل خم مبالغی سر جنگو کی او قتال نمورد ما جنگ اغشی و قصاصو یا دی کلمہ دا اللہ چی دا اللہ دا دین عوحی العلیا وچت شو چت واجی نمورد غلبہ دا دکا چی کم شی پچا غالب شی غوچتی فہو فی سبیل اللہ او دا سبیل ندا اللہ لار مراد را دا اللہ دا رسیدو ذریعا دا اللہ دا رسیدو دا اللہ دا جنت او دا اللہ دا وصول ذریعا خلاص شوا نو مناسبت دبا بیسو شو سالی ولارو حضور پاک ناستو اس را شمون انا سے مسائل تے اباسا یو سلی راغی فقال یا رسول اللہ مل قتال تو تپوس دا استاد نکولی شی چی حاد کم یاو دے تاویلی شی او بل تیسا معلوم شو چی شاگرد ولاری استاد ناسی داتے بلا معلوم شو او بل رفعائی لے راسہو سر ورطا پا جواب کی پورتا کولی شی او بل تیسا معلوم شو چی دا کمک جہاد دیوائی شا بسے چی دا اللہ دین سی شی لکا غالب شی دور پسے شا باب السؤال والفتيا عند رمي سؤال او فتيا دعت في تفسير دي سؤال خود الدنيا غيتم وي دا پیسو غيتم وي نعت في تفسير شو چه دلتا كي سؤال دا مسألة ديني او فتيا مي دا تولي وفتوى ستا وي جواب پا يو حادثة كي نو جواب مخ كي سؤال غوالي كي نغوالي واي خدايا نو سؤال دا فتيا نا پتاو لگي دا تفسير ما تاو کو فوتیا نہ پتہ لگی دا سوال دا دنیا نہ دے دا متاع نہ دے دا مال دا دولت نہ دے بلکہ دا سیا سوال دی دینی زکا فوتیا جواب پا حادثہ کے وئی نو جواب پس دا سوال نہ کی گئی نو السؤال سرا دا عط پی تفسیر نہ دے دا تفسیر دا دے دے کہ دا سوال علمی دے السؤال تپوس کول دینی والفوتیا جواب ورکول عند رمی الجمار مناسبت دا کتاب العلم سرے خی فوتیا کے دے زکا فتوہ علمی جواب تبی لکھے گی او مخ کے سر ایسا مناسبت تی مخ کی میں اسوری سوال ہو گا دلتا ہم سوال کئی سائل تا مخ کیم آداب خی چی پا ولار سوال کو لشے دلتا موتا آداب خی اس مولانا سے بھی او خبر آورا دو قسم عبادت تی یو اغا چی اغی کے انسان مستغرقی و کلام منی انسان مستغرقی استاذ مستغرقی و کلام سی منی عابد مستغرقی و کلام منی لکم انس کے یا درس و تدریس کے دے وقت سوال ممنوع دے ولی داغا جواب نشی در کول یا درس و تدریس وقت جواب ممنوع دے جواب باخرہ کے در کی مخ کے تیر شوے دے اول دا بخاری کی او چی دا سے عبادت کے مصروف ہے چی خبرم جائزی سڑی مستغرق امنی جواب ورکولی شنو تفوس کولی شے لگا پا حج کے او سڑی والار دے ذرم یول جمار کوما او دی وقتی معنی او سالی تا پوسکی کولی شی زکر دی وقتی جواب ممنون دی او درس ام نکم چی ما بابا خبری گری ولی شی نو غرط دی امام بخاری سے چو اغی عبادت چی اغی که کلام مننی سمیوئے اغی عبادت چی اغی که کلام مننی اغی عبادت چی اغی که استغراق اللہ تا نوی اغی که سائل سوال کولی شی سوال کول علمی دا فتیان معلوم شوا او جواب پا دی حادثہ کے عند رمی الجمار ونی درمی دا جمارو اکانی ویشتل چی شیطان پی ولی زکر دیکی خبریم جائز دی مستغرق ہم سلے نا دی سوال کولی شے او مخ کی تیر شوئے چی کم وقت کے استاس پا سبق کی مصروف ہوئی تا پوس مکو یاد دی دی نو اغا کم یو عبادت تے چی کلام من دے استغراقی دا دوالو فرق شو دا سبق تحسان دی جبلی زر در غوایا وبه قال حدثنا ابو نعیم قال حدثنا عبد العزیز ابن ابی سلمت عن عارض ابو نعیم تیر شو دی فضل ابن دوکین او عبد العزیز ابن ابی سلمہ ماوی لطول سحاہ و راوی زہریم تیر دی عیسی ابن تولحم تیر دی مشہور تابعی دی عیسی ابن تولحا او عبداللہ ابن عمر ابن العاص مراد دی شابتی قال رأیت دا عیسی ابن تولحا پی جنے دا غت والحا تول خیر چی وطوی یو دا عشرو مبشرونا چی لا سی پو خود کشلو دا غزوی دی شابا قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عند الجملت وهو يسأل فقال رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حرت قبل ان ارمی اخف فقال ارمی ولا حرج قال آخر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلقت قبل ان انحر قال انحر ولا حرج فما سئل عن شيء خدم ولا اخر الا قال افعل خدم عن موضعه ولا اخر الا قال افعل ولا حرج الکر انحت میں دا طویل او کنا یاد دے نور تفصیل برست رازی مناسبت واضح دے مسائل مستمتت ارشوی دی شابسے
باب قول الله تعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خريب المدينة وهو يتوكل على ناس معه فمر بنا من اليهود فقال بعضهم لبعض سألوه عن الروح فقال بعضهم لا تسألوه لا يجي فيه بشيء تكرهونه فقال بعضهم لنسألنه فقام رجل منهم فقال يا أبا القاسم ما الروح فسكت فقلت صلى الله عليه وسلم درست الذي ورانا دمنا وايك أنا ذلك ما نصواب مكيكي ها فقمت فلما انجلى عنه فقال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتوا من العلم إلا قليلا قال الأعمش هي كذا في قراءتنا وما أوتوا باب قول الله تعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا مناسبت كتاب العلم سر واضحة من العلم ما كسر اسم مناسبت ما كجسوال كي نخيال كوك وريخا كشرت أستاذ جواب در نكي فاغت طعن مكا وعلم خلير كام خلق لورك ليشوه أستاذ تموي شك جواب در سرني بيزا يا خلما چنگاوا فروانش تا علم خلق لكم ملاو شوه ده مخي سر مناسبت وز بدل تراش وغرض ده امام بخاري سره اغدا چه آداب هاي أستاذ تا شك مسألة ده تمعلوم جواب ورکاوا او کنی معلوم ولادري ده کسی ده یو عالم تقریر کو یو بوڑا دی تپوسو کو ویلا دری نپویگم وی تنخواہ دا سالی بوڑا مجیبا وان وی تنخواہ دا خپلو معلومات و خلم او کد مجهولات و تنخواہ میں شورو پلکن وی دا قارون دا خزانی نبغٹ ازان لبیا جمع کن کد چا میں شورو پلک دا مجهولات و چرا لرازی نو جواب در کن رازی نو جواب در کن وی دا قارون نبغٹ خزانہ جمع کن دا امام مالک سالور پینزه مواقعی دی خواه یو نده یو ده که ده تپوس ده سلویخ تو مسلو اوشو نو پا اوو دیر شو که جواب ورنکوی لا ادریو دریو که جواب ورن بل ده که ده شپگو سلویخ تو مسلو تپوس شوی سو شپگو پا اتو دیر شو که جواب ورنکو باقی که جواب ورن ده سه خبره ده یو سلوی نسو ده مسلی تپوسو که دیوی لا ادری نو ده سه خبره خو نده ٹھیک ہے ما نہ خوچے سوک دا مسئلے تپوسو کی راضی جواب ورکم نراضی ویم یا رستو تپوسو کی کتاب باو گرم یہ رمی دا خبر اس مشکل نہیں دیکھ اسے دی اخو پیغمبر تا اللہ و ایمان اوتی تو من العلم الا قلیلا نو دیکھے دو خبری دی شاگردانو تم آداب خی استاس تم خی معلم تا خو آداب دا خی غرض گواری معلوم آوا چکا یو مسئلے جواب نراضی نو لا ادری وایا ما اوتی تو من العلم الا قلیلا امام ابو حنیفہ نے تپوس شوئے دے لا ادریہ ویلے رسول اللہ مبارک نے تپوس شوئے دے یسألونک عن الروح وی بیا با جواب درکم جواب رانا وی سباب درکم جواب انشاءاللہ تیر شو پینزل سرد وحی لیٹ شو لا تقولن لشین انی فاعل ذالک غدن الا انشاء تو نے پیغمبر نے تلویز دیکھ اسا خبر رانا نو او معلم تا آداب خیلی چی مسئلے جواب ندر دی و دے سباب و کتاب ہوگو اس مشکل نہیں متعلم تا آداب خیلی کہ یو وقت کے دا استاذ پا ذہن کی او مسئلہ نشتا دا سبب دا مواخدے دا استاذ مگر دا انسان دی جرسی مانا بعضی وقت کے دا سے تپوس خلق او کی چی بدی ہی گندی بھی یقین پا خدای او کاغا وقت مخ کرنا ہوں کران چاہے او خزی تپوس ہو کئی او مسئلے یرا سوچ میں ہو کہ میں بچی دا سے ہو کہا چی داس یو گنٹا یو نیم پس ہوکا زلگ ما بیار باتا ہوئے چی لگ سات تیر شو آقا مسئلہ میں آقا دی یو صحابی تا پوسے کاؤ لگ سات پس راتا ذہن ترالا نما آقا نمبر اوکات کی دینا پس مخ کی خوپا دی شویو نما آقا پس رنگو کاؤ میں تعداد تا پوس کیاو میں دے جواب انسان دی بازی وقیر شی نزدے لفظی زمانگ نیر شی دا قرآن نیتی تے حافظے او در نیر شی تازو کو مرارو حافظان نیے خوزان اسے میں دا حافظانو پکاتا کے ورہ چولے بیکار خلق کے خدے ہونا کیا گورے ماں تا پتر بیکار ہے دا کار نیے سبا ماں خلق اے چنگے نہیں ہوئے خلق ہم چنگے نہیں ہوئے دیتو من العلم اللہ قلیلہ نو متعلم تم آداب خوی کو استاذ جواب درنے کی پدے مواخذہ مکاوا دا خو انسان دے دا خو سے خبر نہیں تا دا وما اوتیتو من العلم الا قلیلا او اے ما تا گولا لگو دا بس مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ
فالكنز المتواركي لكينيدي دا هغه تقرير جمع شوی دی. هغه وی یو دیوبندی مسله ته معلومیږي، یستفاد منه مسأله دیوبندیه، هغه دا ده چې پیغمبر مبارک عالم الغیب نه دی. وما اوتیتم خطاب عام دی، او شان نزول رسول الله مبارک دی. شان نزول څوک دی؟ وما اوتیتم من العلم الا قليل، معمولی علم كده پیغمبر دی لوی علم، علم الاولین والاخرین ته خدای پاک لګو وي زمونږ داسې شی کو عصفورا چې هغه چنچڼه پرون تیره شو بخو کې ورښکته کړلا. وما اوتیتم من العلم الا قليلا، نو څه معلم تم آداب فی متعلم تم، نه دی ملاو شوی تاسو ته د علم نه مگر لږ غوندې. چې کوم ځای پورې ستا حس ادراک کوي، بس چې کوم ځای پورې ستا حس کوي ادراک کوي، بس دغه علم دی چې دا حس ادراک نه دی شی ما، او حس دی مې جوړي. هسې نه چې سترګې دې برګې برګې کېږي او یو شی راته دوه ښکاري، داسې هم نه چې سترګې نظر دماغ دې مې جوړي مخکې. دا قیس ابن حفص غالبا چې دا پکې نوې راوي راغی، قیس ابن حفص ابن قعقاع محاشي دې لیکلی دی، دارمي ورته وایي او بصري راوي دی. دا غالبا بالکل نوې راغی، مړوم بې راغی څقه راوي دی. او اعمش خو شل ځله تیر شو، سلیمان ابن مهرا عبدالواحد رشته دا عمش دمخ کې عبدالواحد دی، عبدالواحد ابن زیاد بصری خو یو ځل نه بار بار تیریږي. عمش سلیمان ابن مهران، ابراهیم نه مراد ابراهیم، ابراهیم نخعی دی، ما ویلو ابراهیم یزید نخعی دی، امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ استادان ورکړي. دا استاد علقمه ابن قیس دا نخعی دی، دا عبدالله بن مسعود خاص شاگرد دی. صاحب انا قال کی دا عبد الله رمه چې مطلق دی کی مراد به عبد الله مسعودی. قال غوی بینه په دې حال کې انا امشي زنوانم د نبی علیہ السلام سره فی خریب المدینه، ته د مدینه په کندراتو کې. خریب هغه علاقې ته وای غیر آباد علاقه، غیر آباد ده که کورونه پکې وو او دا غین خلکو کډی وړي دي هغه ته وای. او چې کوم بنجر زمکه قابل کاش نی پاره یې مطلق کې، بنجر زمکه د مدینه یا کندرات د مدینه، مدینه نه مراد المدینه خو خار ته وي، دلته د مدینه النبی دی رسول الله مبارک کلی، خاصه مدینه مراد ده عامنه. په دې حال کې هو علیه السلام یتوقع علی سیب تکیا وهله، یعنی زور یې کو په یو لخته معهو چې ورسره یو کونټه د کجورې لخته وه. په مره تیر شو بنفر په یو ډله، ما یې درېو نه لسو پورې چې هغې ته نفر وی د یهودیانو. فقال بعضهم لبعض سلوه عن روح، د روح تپوس ته وکړي. روح څه شی دی؟ د روح اطلاق په جبریل هم کیږي. په روح اطلاق په چا کیږي؟ تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، أو دروح إطلاق بعيسى عليه السلام كيجي وروح منه، إذا فت تشريف ده، أو دروح إطلاق بدي متعارف روح أم كيجي كده إنسان ده وجود داخل شي جمدي وتوي أو تيوزي مل وتوي. فقال بعضهم لا تسألوه تبوست مكوي لا يجئ راتلل دي أونكي فيه بدي كبيوشي تاسي بدغاني. څه مطلب؟ په تا او تپوس کوي اسې نه داسې جواب راکړي چې مونږ ملامته کړي، راتلل دي اونه کړي که مونږ تپوس وکړي، یعنې مونږ به تپوس نه کوو چې دا کار ونه کړي چې تاسو یې بد ګڼئ. فقال بعضهم لا تپوس ته کوو. نو فقام رجل منهم، یو سړی د پاسېده، فقال یا ابا القاسم مع الروح مر الروح، فسکت چپ شو. فقلت انه یوحى الیه، نو فقمت پاسېدم، زه ته خواشم چې پیغمبر مبارک یک سوی راشي او وحي پوره نازل شي. لکه پوهیږی پی دا د ګوره پیغمبر مبارک د وحی انتظار وکړ. فلما انجلا، چې کشف د وحی راغی د حضور پاک نه، نو فقال ویسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، ای امر من امر ربی سموی دو معنی کوم، امر من امر ربی بدا الله کن دی چې اوی کن، نو سړی کې راننه نو سړی جمدی شي، او چې وی کن نو سړی مړ شي. دا الله یو امر دی بس دا روح. او یادا چې امر من امر ربی سا من شیء من امر ربی، دو عالم دی، یو تا عالم خلق وی بل تا عالم امر وی. دا اللہ دا عرش نلان دی چې کم عالم دی، کم عالم وطا وی عالم خلق، که فرشتی دی مخلوق دی، که لوح محفوظ دی مخلوق دی، که اسمانون دی مخلوق، که زمکا نهرون دی مخلوق. او دا اللہ دا عرش نبرا چی دی اغیط سوی لی که عالم امر اللہ دا عطا و دا اللہ صفات، نو دا د عالم امر سره تعلق لري. موږ په عالم خلق پوهیږو، په عالم امر باندې نه پوهیږو. وما اوتو من العلم، نه دی ورکړی شوی دی خلقو ته د علم نه الا قلیلا. دلته د علم نه کوم علم مراد دی؟ عام علم،
به یو ځای کې اوتو دی بل ځای کې اوتو اوتې تم دی. یو معنا خدا چې علم کم دی چې کم علم راکړی شوی دی هغې کې جواب ورکوم، چې کم علم نه دی راکړی شوی جواب نه ورکوم. او یا د دې علم نه د ادراک والا علم دی. کم یو ادراک چې دا مسله د روح پرته زه سو یم، خو ستاسو د ادراک علم نشته، تاسو یې زده کړه نشئ کولی. قال الاعمش هي کې زمونږ په قراءت کې ما اوتو دی ښه، او بل قراءت کې اوتیتم دی، یو مطلب دی. خوته پیغمبر مبارک جواب ورکولی شو چې دا جسمن یو جسم دی، لطیفن جسمن جسم دی، جسم هغه ته وایي چې قابل د ابعاد ثلاثه وي، طول عرض عمر. او لطیف لطیف هغه ته وایي چې ماده نه لري. او سار فی البدن، په بدن کې ساری دی، که د انسان وي که د حیوان وي که د فرشتې وي که د پیری وي. او له تعلق بالبدن، بدن سره تعلق، تعلق د تدبیر او د تصرف. بدن چې دا څومره تدبیرات کوي د ذهن سره او تصرفات په اعضاو کوي، د روح د وجې نه کوي. چې روح ته ووته نو تصرف هم ختم شو، تدبیرات هم ختم شو. سمې وي جسم لطیف سار فی البدن له تعلق بالبدن، تعلق التدبیر والتصرف، تدبیر عقل سره تعلق لري او تصرف اندامونو سره. دا جواب یې کولی شو. بیا به هغوی تپوس کو چې دا کوم جسم دی راته وخایه، دا په وجود کې کوم ځای پروت دی راته وخایه. نو بدلان جواب یې ورکوله، خبره خلاصه شو. ما اوتیتو من العلم، یا ما اوتو څه مطلب؟ علم کلی الله سره دی، دا علم ما سره نشته. یواب تپوس راره مه کوی، خبره خلاصه. او یا د علم نه مې کوم علم واخیست؟ ادراک والا. که زه جواب درکم ستاسو دا علم د ادراک نشته. لکه زه یو سائنسدان ته ویم چې د ایټم بم څه شی دی، ما پی پیکا نو که هغه زرها تقریرونه و کې هغه جوړ کړی دی، نو زه پرې نه پوهېږم. زما ذهن د هغې اخذ نه شي کولی. یا یو بابا زمیندار دلته را پاسي او ماته وي یاره تعلیمان لګي او سغرا کبرا وي، چې دا سغرا کبرا څه ته وایي. نو که زه زرها لستړی کړم نو ملا صاحب په سغرا او په کبرا نه شم پوهولی. ولې؟ د هغه د هغه ادراک علم نشته. طالبان راغلل پخوا زمونږ په دې مرضو کې یو مولوي صاحب و، منطقي ملا به یې ورته وي. د منطقو ډېر لوی ماهر و، منطقي ملا. زمونږ د باباجي یو رشته م ورسره بیا شوې وه په خاندان. زما د نیا، زما د نیکه خور، باباجي د نیکه خور هغې کې بیا واده شوې وه، لوی خاندان و او علمي. نو هغه به دا منطق خول. پخوا خو دا مدرسې نه وې، یو ځای به منطقي ملا و، هغه له به خلک تلل منطق به یې د اسحاق حاجي نه شروع کړه، د میر نه او تر د الحمدلله پورې به وي. بل خوا صرفي مولا و بل خوا نحوي مولا، داسې به طالبان ګرځېده. نو دلته یو سړی راغی طالب، وی صاحب په دې بشرط شی، بشرط لا شی او لا بشرط شی نه پوهېږم. هغه ورته تقریر وکړ خو طالبان پوه نه شو. یو زمیندار و، هغه به ناست و، پخوا به دا زمیندار چې مازدیګر راغلل دی به ناست و، دې مولیانو به درسونه کول، هغې ته به یې غوږې شو. زمونږ باباجي سره په وړې دورې درس کوو که نه، نو بلا عوام به راتلل دې دیوارونو ته به ډړې والې وي، خلک وزګار وو که نه. زمیندار ورته مولوي صاحب که ته یې نه شي پوهېږلې زه یې پوهېږم. وی پوهېږه که نه. زمیندار هغه طالبانو ته وایي، ای طالبانو، غوی سره ده کتې بې شرط شی، چې غوی اخلي دا شرط لګي چې غوی به علم خو چا سره به علم کتې سره، غوی سره ده کتې بې شرط شی، غوی بغیر ده کتې بشرط لاشه، چې غوی علم خو کته بني بشرط لاشه، او غوی قطع نظر د دینه چې کته شته که نشته لا بشرط شی. طالبانو پوه شوې؟ بیا بس پوه شو. تاسو پوه شئ که نه؟ نو الحاصل چې اوس دا خو لا هغه مولا و، ما د خپل استاد محمد عبدالحلیم صاحب رحم الله نه اورېدلی وو، وایي په هغه کې به درس کېده په چکیسر نه وایي. دا چکیسر د مولوي صاحب زوی کور ته راغی، نو بیبي ورته وی وایي څوک طالب مړ شوی دی؟ وی نه طالب خو نه دی مړ. وایي دا ماشوم لګیا دی چې طالب باطل مقدم مثلهو، طالب باطل مقدم مثلهو. نو هغه طالب باطل وی که نه، نه خو نه پیدا وی طالب باطل مقدم مثلهو. نو دې ماشوم نو ګوره حاصل د خبرې دا چې بعضی انسان که زه بابا راولم، بابا ما ته وایي یاره طالبان پرون لګي اوس موجهات موجهات یې کول، دا څه شی دی؟ رښتیا ووایه. که زه ورته لګیا شم چې موجهات خو جمع د موجهې ده او یا قضیه ده
یا مشتمل په جهاد باندې وي او جهاد دومره دي نو رښتیا وایا دا بابا به پیشي نه داغه د ادراک علم نشته د قرنګ د روح د ادراک علم زمونږ نشته دواړه معنی مې درته وکړې مناسبت د باب واضحه شو ګوره امام بخاري څومره هوښیار دی ترجمة الباب کې یو قرات راوړو او وروسته بل قرات راوړو دواړه متواتر اوس حدیث ته ډېرې خبرې معلومې شي یو دا دی چې په امسا تکیا وهل کونټې دا مسنون ورته مه وایه که څوک یې په دې خیال په لاس کې ګرځئ چې د پیغمبر مبارک استعمال کړی د عادتن نو بیا د پیغمبر مبارک د عادتیاتو اتباع موږ له څه شی دی لکه عبادت تاسو پوهیږئ په خبره نو یو ته تکیا په کونټې ته معلومه شو دویم څه ځان سره ملګری ګرځول دا د عبدالله بن مسعود وسره دی دریم څه دریم دا چې یهودیانو دا دې د پیغمبر مبارک نه تپوس کولی شي یو کافر هم تپوس کولی شي او یې څلورمه ته یو زه خپله بله مسله معلومم چې دې ته پته و چې نبی برحق دی ظالمان عنادیانو ولې لا یجی فیه بشین تکرهونه فرشتونې پیغمبر دی ګورې داسې جواب بدر کړي چې موږ ملامته کړي بد بیګانو ها دې به پیغمبر مبارک یا رسول الله نه وي بلکې څه به وته وي یا بالقاسم او د روح تپوس یې ته وکړ او بل څه چې رسول الله مبارک عالم الغیب نه دی دا دې ګوره د وحي انتظار یې او بل دې څه معلومه شوه د وحي کیفیت اته معلوم شو پله منجله تکلیف او بل دې څه معلومه شوه قل الروح من امر ربي اذا روح تعلق د کون د الله سره یا عالم امر سره ده بل دې څه معلومه شوه ما اوتیتم انسان لډیر لږ علم ورکړی شوی یا ادراکي علم زاو سر پسې شا او مناسبت دبا به څه شو ما اوتی تم سره واضح هدي ور پسې شا باب من ترك بعض الاختيار مخافة أن يكسر فهم بعض الناس فيقعوا في أشد منه وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأسود قال لابن الزبير كانت عائشة قال لي ابن الزبير كانت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تسر إليك كثيرا فما حدثتك في الكعبة قلت قالت لي قال النبي صلى الله عليه وسلم يا عائشة لولا أن قومك حديث عهدهم قال ابن الزبير بكفر لنقصت الكعبة فجعلت لها بابين بابا يدخل الناس وبابا يخرجون منه ففعله ابن الزبير باب من ترك بعض الاختيار مخافة أن يخسر فهم بعض الناس فيقعوا في أشد منه ذان فيك سلور خبري دلتا یو خو مناسبت د کتاب العلم سره دی دوی مخکې باب سره یې سره دریم غرض یې سره او سلورم شرحه را ترجمة الباب دی کې سلورم خبره زیاته شوه چې شرحه د ترجمة الباب ده نو لاول دا شرحه را ترجمة الباب کوم نو دا درې خبرې به تېر وروستو کړه من هغه څوک ترکه چې د پرېښوده بعضې اختیار د اختیار نه مسائل مختاره دي امور مختاره یو غوره شی پرېږدي ته پریږدی لکه یو غوره شی غوره دی ونیوی پریږی دی اختیار نه څه مراد شو امور مختاره دا پریږدی ولې مخافت په دې یاره چې کوتا به شي فهم د بعضې د خلکو که زه بیان کوم د بعضې خلکو فهم به ورته ونه رسي فیقعو فی اشد منه دا خلق به واقع شي په اشد منه د دې نه په دې غوره کې به دومره نه بیانولو کې دومره دغه نه وي گناهی لکه پاغا مسئله که چکا ما گلانا لکه عوامو تا دا تقدیر خبر ذکر کوا مثال در تو کده عوامو تا دا تقدیر خبر ذکر کم نو غوره دا علم بیراش علم خود الخو غوره دی عوامو تا دا تقدیر خبر کده بیانو ملک اسو چه دی اپنے مختار دی که ندی ولی عوام بپویشی علم دا اللہ صفت تی پاغی بپویشی او دا معتزله و رد بموشی او د جبری اورد به مشي او د اهل سنت والجماعت مساله به واضح شي بالکل لیکن دا غوره شی چې علم رسول دي پرېدم د سره وجنا مخافت ان يخسر فهم بعض الناس د بعض خلق فهم به کوتا شي او واقعي به حفاظت کړه دې نه سمانا غیبه سوال باندې پوي شي خو په جواب به پورا سر خلاص نشي نو لوی غم کې به مبتلا شي ومقبه وی که خدای پاک ارس لیکلی دی و فیصله کردی دی دمون مواخذه ولی کهی حالا که خدای فیصله کردی دی ما خبر خلاص دکن یا دا عایشی صدیقی دا قذف واقعا تا عوام مخی ما ذکر کما ولی من حالا که بیانی که یو علم دی خلکو تا رسو تا
تب عائشه طهارت ته معلوم شو. لیکن مکه وکیدی شي بعض خلکو ذهن ته شیطان نورې وسوسې ورواچي نو په لوی غم کې مبتلا شي په عائشه بدګمانه نه شي. یا علما وی وی دریا مسلې د عامو خلکو مخکې مه بیانوه. هلکه دریا خو بیان که چې خلک عبادت د الله دپاره کوي نه وی بیا به د دې خلکو زړه کې دا راشي چې دا فرض لمونځ هم کور کومه ولې ریا پکې رانه شي. بیا به لوی غم کې به خلک مبتلا شي. نو بعضی امور مختاره مه بیانوه ولې اشد کې به خلک څه که دا بیان نه کې دام ښه خبره نه ده بیان نه کې دام زنه خلق د علم نه عاری شو خو د دې نه اشد شي شکوک و شبهات کې به خلق واقع شي. دا د امام بخاري غرض دغه شو دا ترجمه الباب شرحه شوه. اوس راشه مخکې سره څه مناسبت ده کتاب العلم سره ای دا ترک عدم تدریس دی. ترک څه شی دی لکه عدم تدریس چې مخایا ترک معنا عدم تعلیم عدم تدریس د علم سره مناسبت شو او مخکې سره څه مناسبت شو ادا چې کوتا بشي فهم ولې علم خلکو له کم ورکړی شوی دی. کوتا بشي فهم د خلکو ولې علم خلکو ته کم ورکړی شوی دی پوه شوې که نه. نو ترک معنا څه عدم تعلیم دا وایه څه معنا وایه له غوندې نو د علم سره مناسبت او کتاب شي فهم ولې ما اوتیتو من العلم الا قليلا. اوس دا دوه خبرې شوې درېمې شرحه ترجمة الباب مو اوس څلورمې دره چې غرض د امام بخاري دی کله کله د یو ضرورت ته وجې نه بعضې اولا شی مه بیانوه. کله کله د یو ضرورت ته وجې بعضې اولا شی او بعضې اولا باندې عمل هم کله مه کوه. کله د ضرورت ته وجې نه بعضې اولا مه بیانوه او په بعضې اولا عمل هم مه کوه. زه به مثال درکړم زما په ذهن کې دا ده زما ذهن کې چې رفع الیدین اولا نه دی. څه شی اولا دی؟ ترک د رفع الیدین. څه مې وی اولا دی لیکن زه شوافعو کې ګیر شو شوافع دي ټوله. نو که د لاس نه پورته کوم نو سبا به دغه شوافعو ذهن کې راځي چې دا لاس یې ولې پورته نه. نو ملا صاحب ورته وی دا د حدیث کې دی نو ته به ولې عمل نه کوې جنجال به جوړ شي هلته پورته کړه لاس هلته څه کوه لکه پورته. یا یو سړی دی د هغه ذهن کې دا دی چې امین بالجهر اولا دی. څه شی اولا دی لکه امین بالجهر د هغه ذهن کې دا ده. اوس داسې ځای ته راغی چې هلته احناف دي یا موالک دي چې هغوی بالجهر نه کوي دی دې امین بالجهر نه کوي ولې که په زور امین وي دې ملا نه به خلک تپوس کړي دا په زور امین دی ولې وي چې دا حدیث کې شته په تا خو په یو ځل هم عملونه کړو جنجال به جوړ شي نه موقع خیر دی ستا په نیز اولا دی ستا په نیز څه دی اولا. خو اختلاف د خلکو پیدا کیږي دلته مه کوه په عمل. یا یو سړی دی هغه طرف الیدین اولا ښکاري شاپي المستک دی هغه دلته راغی چې دلته راغی هغه دې رفع الیدین نه کوي په مانځه کې ولې دې نه کوي ځکه چې که هغه پورته کړ ملا نه به تپوس کړي دا ولې دا چې شاپي مستک دی شاپي مستک کې دا شته او دا ولې حدیث خلاف کوي نه حدیثو خلاف نه کوي دا هم په حدیث کې دي چې حدیث ته په عمل نه کوي. زه به سوا متره تقلید او عدم تقلید ټولې قصې کوم هغه وم څه پوه نو خدا د مال ولې جنجال جوړه ما پورته کا وکم او کوئی په سنت عمل نه کو نو دام سنت دی کا دا تر کم سره دین په دیو کا کا پټو په ټولو سنت خو په یو وخت عمل نه کی په ټولو سنت په یو وخت عمل نه کی. اوس به شه په خبره نو غرض د امام بخاری سره بعض امر مختار ما بیان وا بعض امر مختار ما کو قول او فعل دواړه والا د صدا وجه نه شابه چې خلق په اشد کې د دینه واقع نشي اشد څه که بیان نه کې عمل او نه کې دام اشد دی ښه نه دی دین دی ونه خو لیک په سنت او عمل نه غي او هغه چې کولو کې کم شی دی ازیات اشد دی. نو دی وجه نه معلم ته آداب خوي چا ته آداب خوي معلم ته چې بعض امر مختار او اولا عمل ترک کوا قول ترک کوا علت یې دته وخاو حکمت ته وجه نه بعض مستحب. نو عبید الله ابن موسی هم تیر شوی دی یو ځل نه او بار بار تیر شوی دی زه اوس ورپسې شه اسرائیل هم تیر دی ابو اسحاق سبیعی هم تیر دی اسود ابن یزید هم تیر دی مای ما ته ابن زبیر وی اسود ابن یزید عبدالله ابن زبیر خاص شاگرد و عبدالله ابن زبیر هغه وخت و چې عبدالله ابن زبیر په مکه مکرمه کې بادشاهي قایمه شوې وه ما پرون درته قصې کړې دي یاد لري
كانت عائشة تو نو اسود ابن ما توي عبد الله ابن زبير وي اسود وي ما تشوي عبد الله ابن زبير چې کان دا عبد الله ابن زبير هم شاګرد دی اسود او د عائشه خاص شاګرد وو چې كانت عائشة تو تسر اليك كثيرا عائشة تا ته پټ ډیر سي زونه خودلي دي كثيرا تسر پټ پټ وي دته وي اليك تا ته ډیر فما حدثتك تا ته سب بیان کړی دي په کعبه کې په شان د کعبه کې چونکه دا خبره چاته ویلی وا عبد الله ابن زبير تا او هغه ته پته و چې دې ته ویلی دي نو دنه توثیق واړی قلتو نو اسود وای دا ډیر هوښیار و عائشې وته ډیر خبره پټې پټې دا نه چې غوږ کې وته وی دا معنی ونه کې پټې دا چې د نورو شاګردانو نه ځان لی وته ویلی وای اوس نو څه وای قال قلت ما او ابن زبير تا چې قالت تی مات عائشې صدیقې فرمایلی دي چې قال النبي صلی الله علیه وسلم یا عائشة تو اے عائشة لولا کنوی قوم ستا حدیث عهدهم قریب عهدهم نزد زمانه ددوی دا حدیث عهدهم سا قال ابن زبیر اے بکفرن شرح کہ ابن زبیر کہ حدیث عهدهم بکفرن دا بکفرن پیغمبر مبارک نے دیوی خو مراد دے کنوی قوم ستا قریب عهدهم بکفرن چه کفر ته زمانه نزد دا د چا میاش شوی د چی مسلمانان شوی دی د چا لس شوی د چی مسلمانان شوی دی د چا دو میاش شوی زمانه کفر ته نزد دا کدا نه ویل نه قصد الکعبه تبع کعبه ما تولا درې تصرفات نه کول او اس نه چې دوی ځه ان کې څه شک راشي چې د موږ د پلان نک دین هم ختم کو هغه ته خو ټیک د شرک وي د کې ختم کو په د پلان نک د بیت الله له ولې ختمه دا هغه خو شرک دی کې څه چل دی نو بعد خلق وزلے کے لکہ سنگے جی پیغمبر مبارک میں عراج تلار او دا سورہ دو دا مسلمانانو چی کم کفر تنیز دیو سورہ دے شے مرتد شو او یا تحویل دا قبلے ہو شو او یا سورہ دو مسلمانان چی کفر تنیز دی زمانہ اگا مرتد شو دیکھ رہا نا مرتد نشی نا پی گئے پا خبرہ دا تصرفات میں غختل لنسا لنقنو کدا نوے لولا ان قوم کے يقوم سا حديث عهد بكفر يكفر تنزيل الى اسلام پورا فضل کے راسخ نہ دے گردے دے دے قوم نہ ٹول قوم نہ مراد سے مراد دے لکا باز قوم زکا کفر تنزیل ہو ٹول نو ابو بکر ہڑے لری ہڑے مخ کی مسلمان شیو انا قصت الكعبة وجعلت لها بابين ما بسو دروازے جوڑ کڑے ودوا باب ان يدخل الناس یو اغا بابو جی خلق بداخل ایدن و حکایت دا حال مازیہ دی باب ان یخرجون منہو ففعله ابن زبير ابن زبير ده حديث اوریدل ده دین توثیق واغشتو مذاکاره وک اصل کې دې کې د پیغمبر مبارک درې تصرفات مطلوبو یو دا چې بیت الله کعبه له دوه دروازې کم په یو بخلق داخليږي په بل بوزي دویم څه دروازه به زمه کې سره پیوس کم اوسې دروازه سلور زرا تقریبا سلور نیمه چته ده ځکه لاندې ودرېګم کنه لاندې زه ته بس لاندې به ویم چې لاندې ودرېګم او پاګه چبوتر ودرېګم اگه چه بوتره دونه او چطره لکه ده ما ده پوله ده ما ده ده میس پنی مو چطره نو چه پاقی او درهگم او لاس او چط کم نو ده ما ده زینه ده ده لانده در شل ترس بس ده لند مثال ده ای او درهگم ده تاسو تاوی ده شیره خوشه ده پوله